رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی اغا انسان چی دروغ وی خبر کئی او پاغی کی دروغ وی او خلق پی خاندائی دل دیر لوی افسوس تے او دی حلاکت کے پروت تے او دی دی حلاک شی خیرہ و تکر او بعض علماء وی چی دوزخ کی او کند دا ادمر گرم دا چی روزانه تی دوزخ او یا زرکالا او یا زرکالا تا امان غواری ال تروز او شپی نشتا یعنی دا دنیا دروز پا مقدار او یا زرکالا تا دا غی دا تون دوزخ امان غواری دمر گرم دا نو چی دا سوک خبر کئی او پا خبرو که دروغ وی او دیر پار دروغ وی چی دا خلق او خاندی نو دی با پا قیامت که پا آغا کنده که پروتی نو رشتیا خشه ده و درو خراب شه ده چه اللہ پاکی و شه نخ و خی داغی نبازان ساتو چه اللہ کم شیخ و خی بکو مونگ با دا دنیا فیده تا نگورو که پا دی دروغا که خود ما دا دنیا فیده ده او کما رشتیا وی نو دی که می دا دنیا تاوان ده دی تا با مونگ قطن نگورو یو سړی د نه تپوسو کې دا جاپانی شی دی نو که جاپان کې جوړې واقعی جاپانی وي بیا او که درته وایي چې نه دا جاپانی دی او تا جوړ کړي په چین کې او ټاپه دې پې د جاپان لګولې او ته وایې او دا جاپانی دی نو دروغ دې وي درې نقصانه دې وکړل یو دې دروغ وي بل دې دوکه وکړه مسلمان سره دروغم گناہ کبیره ده و دوکم گناہ کبیره ده او درم پنا جائز ده تی مال مواو زکا خو چی پیسے در کئی خود جاپانی پا قیمت در کئی جاپانی خو خی او تاول ده چین شی ورکو نو ام ده ده آغن پا گناہ و پنا جائز ده پیسے والی ام ده دروغ و ام ده دوکا اکلا دری غٹ گناہون ده اکلا کبیره و تاوی کبائر او نبی علیہ السلام فرمائی یو گناہ کبیره سلو کی دا سلی تبا کئی نو چی دریو کی ہو یقینا تبای تبای شو دا صرف دا پیسو دا گتی دا پانا خلق کئی اوز دو قسم دروغ دی یو دا خلی و یو دا عمل دا خلی دروغ خود دا شو او دا عمل دروغ سری اگا دا چی دو نمبر یو ٹاپا دی پیدا ایک نمبر لگو لی دا عملی دروغ چی دا چین جوڑی او تا پی ٹاپا دا جاپان او دا سویزرلینڈ او میڈ ان انگلینڈ لگولی دا عملی دروغ دی زمارونو گوری دیتا دا خلق سوچ نیشتا خلق ہوئی گئی دا دا جیس کار کم کاروبار کم جی تجارت کم جی دا خوحالال کار کم موز کاروبار کم نا پدی کاروبار گنانگار شو پدی کاروبار خپل پیسا آرام شو مردار شو نو ولی خپل پیسا مردار ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دمارو چه حقا غوحا چه دا دروغ و نظرغ و نشوی نو انارو اولا بهی دی غوخ لرا اور دا دوزخ مناسب دی که دا دوزخ پا اور باندی وصول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نو دا حرام و نظان ساتے نو دا سیز دا عملی دروغ شو یاو دا خلی دروغ او یاو دا عمل دروغ پدی پیو که سر پدی ڈبوی لکلی دا اعلا دود او خالص دود اس دا سپریم کورٹ فیصلہ رالا چی دیکھ دیر زیاد دا ڈبو پی دا پی ندی دا پی ندی دا کیمیکل دی چی تا ایک آدو کا کہ یو پکی پی وی پی مئی وی پدی با پیم نی لکے دود با پی نی لکے پدی با سپین رنگ لکے چی دا سپین رنگ او خرسی گی دا پیو پا دا غبان دی پا نم نو چورا یو خوری دوکا اکلا پی ندی او تا پی لیبلو لگا او دا پایو عملی دروغ دی اکلا دیم زخو تا لی پیسی پا پایو در کم او تا پا ما پی کیمیکل خرسی نو تگیم شوا دروغم شوا عملی او تگیم شوا او دریم صحت لسونا تاوان ورکی نو دا پیسو گتلو لی دا مسلمان صحت تباک ما شمان اس کی اگر ناجوڑا کیمیکل وجود تا دی سبرا نقصان شیده نو دا پیسو گتولو دا پارا خپل مسلمان رو دی تباکا
د خپل مسلمان رور بچی دی غرق کړل او خپل معاشره د اسلام هغه مسلمان رور چې رسول الله مبارک هغه د پاره دعاګانې کړې هغه دې خوار او ذلیل کړ هغه دې په بیمارۍ ور مبتلا کړ دا ولې داسې کړو دا ګناه نه ده دا ناروا نه دي نو زما وروڼو دروغ یوازې دا نه دي چې پلار دې کور دی او زه نشته او هغه وي دا وازې دا دروغ نه دي دروغ د خولې هغې ته م وایي او دروغ د عمل هغې ته م وایي نو نن سبا په کاروبار کې ټول عملي دروغ روان دي دوکه روانه ده ولې پیسې ګټم ودې ګټم د خدای بنده کوم خوابه ځي خبر له بځې خدای به درنه تپوس کوي او چا لږ ګټې زامنو له او نوسو له ګناه ګټې قیامت پر ورځ به درنه خدای تپوس کوي زما قسم په خدای که زوی دې پکار شي او یا دې ورور پکار شي نبی علیه السلام مبارک فرمایي یو سړی به د قیامت پر ورځ د هغه به یوه نیکي کمه شي هلته به تله لګېدلي په هغې به یو طرف ته نیکۍ ورچي او بل طرف ته به پکې ګناهونه ورچي فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره یو پوټی د ماشي د خپې عمره نیکي دي وي هبه هم هلته موجوده شي پټېدې نه شي ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره او که د خپې د مچ د خپې عمره ګناه دې کړي او خدای راته معاف کړي نه په توبه هبه هم هلته ښکاري درته د یو سړي به یوه نیکي کمه شي دی به وایي الله یو نیکي مې کمه شوه نو اعلان به وشي چې دا دوزخ ته روان کړي یو ګناه زیاتر یو نیکي کمره دوزخ ته به ځي چې د دې سزا ورته میلو شي د هغې نه پس به جنت ته ځي الله به ورته وایي بنده رحم درباندې کوم دا نیکي پیدا کولی شي بل چا نه یې غوښتی شي دې بله کې وایي چې یو خو نه مال اجازت راکړه یو سل به ورته زره پیدا کړم او الله بالکل مهلت راکا اوس به را پیدا کړم دې بله کې اوس به د زوی نه غواړم ما خو ټوله دنیا خو چې څومره ګناهونه د ما تله کې پراته دي خو د دې بچو د لاسه دي اوس به د ښځې نه غواړم چې دا څومره ګناهونه د ما تله کې پراته دي خو د ښځې د برکت دي اوس به د پلار نه غواړم ډېر دروغ مې پلار دم ویلي دي الله اجازت راکا ځه اجازت مې دله درکړه دې به لومبی راشي خپلو بچو له یو یو زوی باندې به وګرځي په یو یو لور اے بچے ما یوه نیکی کمه ده او اقه دوزخ ته مې غورځئ که تا راکړه د دوزخ نه پې بچ کېږم یو نیکي رانه راکړه بابا څه غواړي نیکي او نشته نیکي بچی دې اور ته مې غورځئ بابا خدای دې بچ کړه دوا بره ته ګوښو که تا له درکړم نه ما خو لا وزن نه دی شوی نو که زما تول کې یو کمه شي زه به څه کوم ځان غورځوم غرغنډو ته اوس به څه کوم ای بچې تاسو له خو ما دا دونه ګناهونه او دا دومره ګناه خو ستاسو د برکته دی بابا مونږ درته نه ویلي نه به دې کول نه به دې کول مونږ څوک بابا در باندې خفه یو خدای دې بچ کړه خو که تا له درکړم زما کمه شي په یو یو ځوی به ګرځي یو دوی باب نیکي ورنه کړي پلار له به لاړ شي بابا پلار په بچو څونه مهربانه دی اب هم ورنه کړي مور له به لاړ شي مور څونه مهربانه ده په بچي باندې مور وایي چې دا بچی مې دې جوړې زرې نه جوړې خو چې بچی مې جوړې اے مور یو نیکي بچی نه خفه کېږم نشم درکول اور ته مې غورځي خدای دې بچ کړه زه څوکم خو که تا له درکړم او زما کمه شي دې دوزخ ته به څوک ټینګ شي قرآن حکیم کې الله فرمایي د حساب کتاب میدان ته به را دوزخ را نږدې شي جنت بم را نږدې شي او دوزخ هم را نږدې شي دا غرار او غرغنډې او شور او تو دا به ټولې دنیا ته به ښکاري ته څوک ټینګې دی شي په دوستانو به وګرځي په ښځې ته به لاړ شي په یارانو به وګرځي یوم یفر المرء من اخیه و صاحبته و بنیه څنګه دی یاد مې هېر شو هم یا پلار نه د مور نه د ورور نه د دوست نه به سختي به ما قزان له څه چل کوه نشو کولی دا یو نه او دلته مونږ د ضرور د پاره دروغ وایو د ګاونډي د پاره دروغ وایو د دوست د پاره دروغ وایو د پیسې د پاره دروغ وایو عملی دروغ هم کوو او د خولې دروغ هم وایو الله خپه کوو د الله د خفګان قائل قابل نه دی الله خوشاله کا زما قسم د الله په ذات رزق ډوډۍ عزت ذلت مال دولت بچی الله سره دی الله مخفقه الله دې خفقنو خفقانونه الله سره دي تابم خفقي الله دې خوشاله کې خوشاله الله سره دي تابم الله خوشاله کې او په دروغ زما قسم د الله په ذات الله خفقي رښتیا خبره کوم دروغ قطن ما رسول الله مبارک بار بار صحابه ته فرمایي رښتیا وایي دروغ بنا وایي
مال دې ټول تباه کېږي رښتیا وایي دروغ مو وایي د رښتیا فایده شته. زمونږ په دې هندوستان کښې زمونږ د دیوبند په دې کابرو کښې یو لوی سړی تېر شوی مفتي و مفتي الهي باش رحمت الله دی د یو هندو او د یو مسلمان په ځمکه جګړه راغله. مسلمان وایي دا ځمکه زما ده و هندو یې زما ده. خبره عدالت ته رسېده. جج ته پېښ شو جج وي هندو او مسلمان ورته وایي دا ځمکه زما ده. هندو ورته وایي ځمکه زما ده. مسلمان لکه سوچ وکړه چې راشه دا ځمکه ګټم خو په یو چل یې ګټم چالاکو هغه اعلان وکړه وایي که دا ځمکه ما وګټله زه په دې جومات جوړوم. بس هغه سره ټول خلق ودرېدل چې واقعي کښې وګټله خو جومات پې جوړوي. جومات خو د کور له خو یې نه ګټي مقدمه خو د جومات دپاره کوي. هندو پوه شو چې دا مسلمانان خو اوس زما خلاف ټول ودرېږي. هغه وایي که ما وګټله زه پې مندر جوړوم. هغه سره هندوان ودرېدل ده سره مسلمانان. مخکې د یو یو کس جګړه وه اوس د قومونو جګړه شو. هلته هندوان ټول هندو سره ودرېدل خو مندر پې جوړی او بیا خو د سره موږ هم ولاړ یو. مسلمان نن مسلمان سره ودرېدل ښه جومات پې جوړی او بس موږ هم د سره ولاړ یو. چې عدالت تاریخ ورکه دی خو د عدالت کټهره د مسلمانانو نه هم ډکه ده او د هندوانو نه. مسلمانان هم چغې وایي زنده باد او موږ جومات دپاره ځمکه ګټو او هندوان وایي موږ به مندر جوړو. جج وایي دا څه په جنجال وړی ده. دا خو که اوس فیصله کوم مسلمان له هغه هندوان بلولي که هندو له کوم مسلمانان بلولي نو هغه جج هوښیار و هغه دې هندو ته او دې مسلمان ته وایي خپل منځ کښې سره څه په چا فیصله نه کوو چې یو مشر سړی راولو هغه ته به پته وي چې ځمکه د چا ده. که چې هوښیار یو مشر هندو را مخکې شو وایي صاحب یو مسلمان دی او زه په هغه فیصله کوم او ډېر ډېر راضي شي. مسلمان دی عالم دی ملا دی مفتي دی زما هغه خوښ دی. وایي څوک دې وایي زمونږ په کلي کښې یو سپینګیرې سړی مشر رښتونې دی رښتونې نوم یې دی مفتي الهي بخش. هندو چې د مسلمان نوم واخېست مسلمان خو پېښ شو چې خبره خو زما د ذات نه را د جومات ته وایي صاحب ټیک ته د دم پېر فیصله او زما بس په دواړو لیکلې ورکړل چې بل تاریخ کښې به مفتي الهي بخش را شي. که هغه وایي چې د مسلمان د نو ځمکه د مسلمان شوه که هغه وایي د هندو د نو ځمکه د هندو شوه. جج مخکې لیکل ورکړل ګوره مسلمان دی خو هندوان هم خوښوي. ولې رښتونې دی رښتونې سړی د هر چا خوښوي. دروغجن د خلکو نه خوښ دروغو کښې تاوان. چې مسلمان به راووته مسلمانانو ورته وایي څه دې وکړل وایي په مفتي صاحب فیصله شوه بس هغې خوشحاله شو. هندو چې بهر راووته هندوان ورته وایي څه چلو شو یاره وایي بس یو درېمګړی مقرر کوي څوک وایي هغه سپینګیرې ملا مفتي صاحب ای تختا خدای په سټی سټ کړې که دا خدای په سټی سټ کړې که هغه خو ملا دی نو اتاله فیصله کوي. خبره خو یوس د کور نه ده د حجرې نه ده د لارې نه ده خبره خو د جومات او د مندر ده. نو چې هغه مفتي وایي چې دا د دې هندو ده نو مندر به پې جوړو نو هغه مندر مني هغه یې مندر له ورکوي خو به خامخا وایي چې د مسلمان ده ځکه یو خوا جومات دی او بل خوا مندر دی. نو مسلمان به مندر خوښوي که جومات به خوښوي تا خدای بردار کا هسې دې چغې ووالې غلطه دی وکړه. هندو وایي چې اوس خو مې د خولې نه خبره وتېره ما خو یې سړی رښتونې دی واقعي دا خو د جومات او د مندر خبره دا سوچو بس اوس خو مې لیکل ورکړي دي چې بل تاریخ کښې بیا مسلمانان راغی خوشحاله دي چې فیصله به موږ له کېږي ځکه موږ په جومات جوړو او هندوانو څټ پړسېدلی دی چې زه بس زموږ نه شی لاړ ځکه فیصله په مسلمان ده. جج ته سپینګیرې ملا صاحب حاضر شو یو خو هندو دی او بل خوا مسلمان دی. جج د هغه ملا صاحب نه تپوس وکړه مفتي صاحب د دې دواړو په دې ځمکه جګړه ده او فیصله په تا کوي نو چې تا څو وایي بس هغه دې دواړو ته منظوره ده تا ته پته ده دا ځمکه د چا ده. مفتي صاحب ورته وایي زه خو دروغ نه یم زه خو رښتیا وایم دا ځمکه د هندو ده دا خو د هندو ده زه خو دروغ نه وایم. جج ورته وایي مفتي صاحب که د هندو شوه نو مندر پې جوړی بوتان به پکې پراتی د بوتانو عبادت به کېږي مندر پې جوړی. مفتي صاحب وایي د ده ځمکه ده نو د ده خوښه ده که کور پې جوړی او که غلخانه پې جوړی او که مندر پې جوړی نو د ده ځمکه ده زه خو یې نه شم زه خو دروغ نه وایم. ما نه خو تا تپوس وکړه ځمکه ده چا ده زه الله ته خپله غاړه نه بندوم اوس د ده خوښه ده زه خو ورته نه وایم چې مندر پې جوړ که دی پې جوړی زه دروغ خو نه شم ویلی. هغه څه ولیکل جج الله اکبر جج یو فیصله ولیکله
وی مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا. مسلمان بیلا و اسلامو گتلا, مسلمان بیلا مو اسلامو گتلا, اسلام پدیو گتلا چه اسلامو ایز رشتیا ویم ایز رشتونی مذہبیم ایز دروغ مذہب نیم کده اندو دی دی اندو دی شی خوزا بتا رشتیا ویم دروغ پدوی. و چه دا خبر اسین اکللا بس اندو خو پویشو خدا اسلام دا دی ملا سیب چکم دی دا ایمان دا دی ملا سیب چکم دی دا چه دا دی ایمان دا سی دی چه ردوی دا پیغمبر ایمان بسنگو زمان دا فقه یو لوی سالی تیر شوی دا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ شاگرد امام محمد سیب امام محمد نبی علیہ السلام پشار نمی نو یو کافر انگریز دا اغا کتابو نو قتل نا اغا سوی وی دا ستاسو دا رکوٹ محمد کتابو نا او علم دے چی دا اغا غت محمد علم بسونه صلی اللہ علیہ وسلم. دا اندو پیسلو کا مسلمان بیلا اسلامو گتلا, مسلمان ہر گیا اسلام جیت گیا. اغا اندو اک کا ٹیم پا کتے لکی ولالو وی دا اسلام میں خواہ دے سیب زما د اندو توب نه توبه ده ما ته کلمه خایه مفتي صاحب زه مسلمانېږم. اندو په هغه جج په مخ کې په عدالت کې مسلمان شو او اعلان یې وکړه دا ځمکه زما ده او ما جومات ته وقف کړه. او دا عدالت په کټهره کې چې څومره اندوانو خدای پاک ټول مسلمانان کړ د رښتیا برادر د خدای منه رښتیا وایه نتیجه په الله ورسپاره بس دروغ وایه کور دنه تر پوسو کې دروغ وای او اوس کوم ځای کې چې دروغ جایز و هغه مې تېره جمعه درته ویلې دي دروغ مو وایه رښتیا خبره کوه. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی حضرت کعب ابن مالک رضی الله عنه د تبوک غزا ده او د تبوک دا غزا زموږ په کتابونو کې ورته جیش العسره وایي د تکلیف او د سختۍ جنګ وجه سوا ځکه چې دشمن ډېر لرې و مزل ډېر زیات و ډېر زیات مزل په سوونو نب د زرو کیلومیټر نه مزل زیات و او سخته ګرمي وه او دلته د مسلمانانو د کجورو د پوخوالي سیزن و. مسلمانانو دا خیال و چې که چېرتې مونږه لاړ شو د جنګ له ورازونو زمونږ خو کال د کجورو ته کاتي دې لپاره خو مونږ د خلکو نه قرضونه کړي زمونږ د بچو دا رزق دی نو چې راځو کجورې به م ټولې دوړې دلي بیا به څه کوو. او دا هغه غذا وه چې نبی علیه السلام په دې کې د صحابو نه چنده غوښتې وه ویروڼه پیسې چا چې څه موندل راوړل نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وایي بخاري شریف کې حدیث دی وایي ما به ټول عمر زما د ابوبکر په نیکو کې مقابله وه وی ما چې نن به د ابوبکر نه نمبر وړم ځکه ما ته پته وه چې نن ما سره مال شته او حضرت ابوبکر سره نشته. وی زه لاړم او کور کې به څه موندل په میند مې نیم کړ او نیم مې راوړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخې ته مې کېښوله. وی دې کې حضرت ابوبکر صدیق لاړه او غم لږ غوندې شی راوړل او مخې ته یې کېښوله. وی ما نه حضور پاک تپوس وکړه عمره څومره دې راوړل ما وی د الله رسول چې کور مې څه موندل غوټ مې نیم کړل نیم مې تاله راوړل او نیم مخپلو بچو خدای ته پرې خوده غټه صدقه ده. ابوبکر تاسو مره راوړل وی چې سمې کور مندل ټول مې راوړل ابوبکر خزو بچو ته لري څه پرې خودل الله او رسول الله شته رسول الله شته نصری پکې. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وای وی دې نه پس مې فیصله وکړه چې د نن نه پس به زه د حضرت عمر سره په نیکو کې چرته د حضرت ابوبکر سره په نیکو کې چرته مقابله ونکړم. حضرت عثمان رضی الله عنه لا او په زرګونو اشرفه راوړل د نبی علیه السلام مخې ته غوړل او راغی د الله رسول دومره زر او خان دا زما د طرف نه وقف شو دا غي زل دا غي کتا دا دا غي سره به دا وقف شو. نبی علیه السلام په دومره خوشاله شو وی کده نن ورځ نه پس عثمان څه عملم کوي نو هغه ته بس نقصان نه رسیږي الله به معاف کوي دا غجل. او صحابه فرمایي وی دې کې مزل ډېر نور کله چې به کلم نبی علیه السلام یو جهاد لته نو توریه به یې کوله داسې خبره به یې کوله چې نږدې ملګري پې پی شي او عام خلک پی نه شي چې دشمن خبر نه شي ځکه مدینه منوره کې منافقین
بیا به دا منافقان لار چو دشمن تا با الوی نو قانونم داری چه کلم پا دشمن هم لکه نو که با وطن خیانه با وطن روست خیانه با وطن واخه نو ایدا مزل دیر زیاد لریو نو دیکی نبی علیه السلام کلاو اعلانو که که در رومیانو مقابلی لزو سامانون تیار که حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ دادا مدینه منوره یو صحابی ده او دی شاعر مو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیوی په دغه ورځ ما سره مال و نور کله دومره مال نو لکه په دغه ورځ څومره مال نو صحابه او قانونه تیار کړ او جهاد روان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم موت وی ما وی چې ما سره خو سامان تیار دی او دا صحابه چې روان شي سار زی نو زه به ماسپخین ورپسې وځم ما سره سس بازار کې غشتل نه غواړي هر څه کور تیار پراته دي او څاروي راسره ښه مزیدار شته په لاره به یې رالاندې کړو بس دې ناراسته کار خراب کړو دی لاړل چې غرمه شوه ما وی ځه ماسپخین مانځه نه پس به وځم ماسپخین بیا ونوتم ما وی ځه ماښام ماسخوتن به وځمه او څاروي مې خپل دی او سامان تیار دی په شپې به په سفر وکړم رالاندې به یې کړم شپه تیره شوه ما وی زه سار به وځم بس په دې ناراسته کې زما نه ټیم تیر شو بیا چې کله مې سامان تیار کړو تلم او سوچ مې وکړو مې چې اوس یې نشم رالاندې کولی اوس خو صحابه ډېر لرې تللي دي زه خو دې ناراسته پاتې کړم دوه کسه نور هم پاتې شو یو حضرت مراره ابن الربیع او یو حضرت هلال رضی الله تعالی عنه ابن امیه د یو کس رشته داران راغلي چېرته دومره رشته داران یې په دغه نورو ورځو کې نو یو ځای شوي لکه په دغه ورځ باندې چې یوځای شو نو هغه په دې وجه باندې پاتې شو او بل تب څه عذر پېښ شو وی خیر صحابه خو لاړل او زه پاتې شوم چې زه راووتم د مدینې منورې په دې کوڅو کې مې چکر لګوم یا به ښځې په مخه راتلې یا به ماشومان په مخه راتلل یا به مازوره په مخه راتلل او یا به هغه خلک مې لیدل چې چا باندې د نفاق داغ و منافقین به نو زه بالا کې خفه شوم چې زه خو ښځم نه یم زه خو ماشوم هم نه یم زه خو بوډا هم نه یم زه خو معذور هم نه یم خو داسې معلومیږي لکه د منافقانو کې جوړ شمار شوی وی چې څه منځ دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مزل وکړ نو یې زما تپوس یې وکړ یا لکه کعب نه ښکاري نو یې بل چا ورته وی چې د الله رسوله چې مخکې به جهاد کوو نو غریب و اوس مالدار دی اوس څه جهادونه څه کوي وی نبی علیہ السلام وی بل چا جواب ورکړي نه داسې وجه نه ده سړی ښه سړی دی خو پته نه لګي چې ولې پاتې شو وی نبی علیہ السلام اس غږم ونه کړه وی چې کله نبی علیہ السلام د تبوک د غزا نه واپس شو راته نو ماړه کې سوچ کوو چې اوس به زه د نبی علیہ السلام ته څه ویمه نو لله مې دروغ راتلل بانې چې ورته وایي چې زه به ورته دا بانه وکړم چې صاحب ښځه نه جوړه وه یا دا بانه به وکړم چې زه بیمار وم یا بله بانه یا بله بانه بانه به کوم دروغ به ویم خو بیا مې لکې سوچ وکړه چې یاره داسې دروغ ویم چې نبی علیه السلام پې پیپ نه شي کنه او د خپلو چې کوم زما رشته داران پاتې وو کومې زنانه وې یا کوم بوډاګان معذوران نو هغې سره مې سلا وکړه نو هغې راته وی چې کعب ګورې رښتیا ونه وې یعنې نبی علیه السلام به دنه خفه شي چې ولې اخر ناراسته ولې پاتې کولې بس څه بانه ورته وکړه چېرته یې ګناه نه ده کړې خیر دی که دا لږه ګناه د دروغو دنه وشي نو پیغمبر علیه السلام ته به ووایي چې ما له بښنه غواړه که نه او بدې خدای ته به ووایي او بدې بخي وایي لږ دروغ پروا نشته وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به کله سفر نه راغې لومبی به جومات ته ته جومات کې به یې دوه رکاته لمونځ وکړه او د ملګرو سره ملاقاتونه به یې وکړل نو نیغ لال نبی علیه السلام جومات ته وی چې کوم منافقینو یو منافق به راته او دروغ به وی بانه به کوله تبه بل منافق به راغې دروغ به وی بانه به وکړه او لا بله او نبی علیه السلام ته خو پته وو چې دا منافقین دي منافق خو پېژنی که نه زړه کې کافر او په خولهیې مسلمان نو پیغمبر علیه السلام ته پته وه چې دا دروغ وایي او دا منافقان دي نو بس د هغې هغه ظاهر ته به یې وکتل هغې به ورته د الله رسوله خېټه مې خرابه وه چا به وی ښځه مې نه جوړه وه چا به پلار مې نه جوړه وه چا یو چا بل بس نبی علیه السلام به وی ښځې مونږ ته مونږ له بښنه غواړه ښه ښځه الله مو بښځې خو پته وه نبی علیه السلام ته چې دا منافقان دي دروغ وایي وایي چې زه کله ور مخامخ شوم او په لاره ورتلمه نو په دقې وخت کې زما نه ټولې بانې خوا شوې وایم چې زه دروغ نه وایم
او نه بانا کوم رښتیا وته نه ارڅ چې کې وی چې څنګه له موږ دوره پاک ته مخامخ کې ناستم ایمان نبی عليه السلام ته پوسو کړه تا ساروی او سامان د جهاد د پاره نو تیار کړی ما وی دا الله رسولا بالکل می تیار کړو په نورو ورځو کې ما تا دومره سهولت نو لکه په دې ورځ کې ما ته سهولت هر څه برابر و دا الله رسول یو خبره می وو زب تا ته رښتیا خبره کوم دروغ نه کزما تا ته دروغ شروع کړل کنه نو مال خدای داسې چل د خبرو راوستل داسې چل راځي چې تا به زو دوکه کړم داسې دروغ به درته ووایم چې ته به په ما ګمان وکړې چې دا رښتیا وایي مال ښه چل راځي خو که تا ته مې دروغ ووایې نو تا به زه خوشحاله کړم تا به رضا کړم ستا د غصې نه به ځان وباسم خو الله ته خو پته ده زما دروغو که نه د الله د غصې نه خو ځان نشم ایستی که نه د الله د خفګان نه خو ځان نشم ایستی که نه نو دروغ درته نه ویم او رښتیا درته ویم او که د بل دنیادار مخې ته نن ناست وې نو ما به ورته داسې دروغ ویلي وو چې ځان به مې تیستی وو خو که تا نه ځان وباسم نو د خدای نه ځان نشم خلاصولی رښتیا درته ویم ښه مالدار وم ښه څاروی را سره و بس د ناراستۍ د وجې د الله رسوله پاتې شو وی چې دا خبره مې وکړه نو پیغمبر و رښتیا مې وی نو نبی علیه السلام وی ښځه پاسه ستا په حق کې چې الله څه فیصله وکړه هغه به وي بس زه پاسېدم او رسول الله مبارک اعلان وکړ چې ده سره به خبرې نه کوې سلام به پرې نه اچوې د سلام جواب به موله نه ورکوې هېڅ قسمه تعلقات ده سره ختم بند وی چې زه راووتم څنګه ما تپوس وکړه ما ته رشته دارانو وی چې د خدای بنده څه غلطي دې وکړه ټول عمر دې چې ته ګناه نه ده کړې دروغ دې نه دي ویلي دا پوټې دروغ به دې ویلي وو بیا برسو موده پس ورغلی وي نبی علیه السلام ته به دې ال نه وي هسې به دې ورته وي چې ما له بخښنه وغواړه نو د خدای په دربار کې به دې له بخښنه غوښتې وه دا دې څه غلطي وکړه وی دې دې رشته دارانو دومره ملامت کړم چې زړه کې مې وي چې واپس ورځم ویم چې د الله رسول نه داسې نه وه وی بیا مې وي چې نه بس ځان ټینګ کړه وی تپوس مې وکړه چې دا زما دا معامله بل چا سره هم شوې ده که نه ده شوې وی یو دوه کسه نور دي یو مراره ابن الربیع او یو هلال ابن امیه ما وی زه دا دواړه خو بدریین صحابه دي بدر کې شریک دي بچې ربیع صحالي دغه حل به زما وي د هغې متعلق او زمونږ د درېو کسانو متعلق نبی علیه السلام اعلان وکړه بس چې دې سره به نه خبرې کوې نه به ته سلام الې نه به پرې سلام اچوې مکمل بایکاټ وی تنګ شوم ما وی دا به خدای څه کې نه را سره کور څوک خبرې کوي نه را سره بار څوک خبرې کوي نه رشته داران خبرې کوي نه نبی علیه السلام خبرې کوي وی جومات ته به راغلم وی د پیغمبر علیه السلام خوا کې به مانځه ته ودرېدم نفل به مې کول یا سنت نو وی ما به په دې سترګو په دې ګوټونو کې حضور پاک ته کتل چې دی ما ته ګوري او که نه ګوري نو وی چې زه به کله قبلې ته به مې مخ کړې قبلې ته نو وی نبی علیه السلام مبارک به ما ته داسې کتل صحابه خو د پیغمبر علیه السلام داسې وو لکه د بچو په شان کړو د صحابه و غم هغوی کوم ځای زغملی شو خو خبره خو د الله ده نو ما ته به نیغ نیغ کتل داسې خو چې کله به ما پیغمبر علیه السلام ته د سترګو په دې ګوټ کې وکتل نو زر به رانه مخ واړه چې دی په ما پیدا شي وی چې زه به راغلم ما به سلام واچوه نو ما به د رسول الله مبارک شونډو ته کتل چې جواب یې راکړه وکړه یې نه کړه شونډې وړقولې وو که نه نو زه به په دې نه پوهېدم چې نبی علیه السلام زما د سلام جواب راکوي یم او که نه راکوي وی زما د تره زوی ابو قتاده وی د هغه باغ ته ورغلم هلک یو په باغ کې کار کوم نو ما پې سلام واچوه السلام علیکم و رحمت الله او یده ما سره ډیر نږدې تعلق و زما ور ته ډیره زیاته مینه وه نو یده ما له سلام جواب را نه کړ وایي ما ورته چې ابو قتاده ما له سلام جواب دی ولې را نه کړ اچپ شو غږ یې ونه کړ نو ما ورته ابو قتاده ولې زه مسلمان نه یمه چې ما له جواب نه راکړې وایي هغه وایي چې مونږ ته څه پته ده اوهو زما خو په ایمان کې هم د دې خلکو شک پیدا شو دا به څه کوي چې یو خوازم څوک خبرې نه کوي چې بل خوازم څوک خبرې نه کوي
یو ځل د مدینه منوره په بازار کې روان د شام یو تاجر دی غله راوړی د غله خرڅی وی چانه تپوسو کو چې کعب ابن مالک څه شو اسو کم دی دی نو یې زه ورته چا په ګوته وخوړم چې هغه دی نو یې دا سوداګر راغی نو یې مال یو خط راکړ وی چې هغه خط مې وکت نو هغه د شام گورنر ما ته خط لیکلی و او په خط کې داسې لیکلی و چې ای کعبه زه خبر شوم چې ستا آقا چې دی تا سره ډېر زیاتي یو ظلم درسره کوي او تا سره په خپل هم خبرې بندې کړې دي او په خلک یې هم در باندې خبرې بندې کړې دي او ته خو ډېر هوښیار سړی او ډېر ښه سړی نو خدای دې تا خراب نه کړي او راځه شام ته زموږ ملګری شه موږ به دې ډېر قدر او ډېر عزت په دې وکړو یاره چې وی دا خط مې وکت کنه نو نور اورم را باندې بل شو چې ښا زما ایمان دونه کمزورې شو چې نن ما نه عیسایان او کافران هم د کفر تمه کوي هغه ایمانه تمه کوي چې راشه او دوی به تنګي په دې اسلام کې او راځه عیسایي شه ویا خط مې را واغېست او په تنور کې مې غورځوم وی خپه په بله وجه یم وی ما وی خدایا که دې وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو نو ما سره خو به تر مرګه پورې هم څوک خبرې ونه کړي او که زه دې وخت کې وفات شوم او مړ شوم نو چې نبی علیه السلام به را باندې جنازه هم وکړي او که به ونه کړي پهله کې په دې پریشان ډېر زیات وی چې څو ورځې تېرې شوې وی د پیغمبر علیه السلام یو قاصد راغی او وی ما ښځې ته وی چې د دې خاوند نه دې ځان جدا کړه مه نږدې کېږه ما ته ښځې وی چې دغسې د نبی علیه السلام قاصد راغی وی چې تپوس مې وکړه هغې نورو دواړو ملګرو ته هم قاصد تللی و وی ما ښځې ته وی چې اله شابه ورشه او د پیغمبر علیه السلام تپوس وکړه که وی چې طلاق ولا ورکړه چې طلاق درکړم صحابه خو بس په خبر په خفګان به نه خفه کېدل په معمولي خدای دې ګوره څومره پیغمبر علیه السلام خپه دی صحابه خپه دی خبرې څوک نه کوي بایکاټ دی ایمان چې مضبوطي کنه زه د یو مثال درکوم د کمزور ایمان مثال داسې دی لکه دا زنانه چې دا نری جامې ځان نه جوړې کړي دا نری جامه چې خیرن شي نو چې دا کله مږي کنه نو معمولي یې غوندې په لاس یې مږي او که لږ یې سخته ومږله یا واشنګ مشین کې یې واچوله یا سوبال یې ولا راوبره نو هغه تر مې ډاله چې ختمه به شي نو هغې سره خلک ډېره ګزاره کوي په نرم لاسې رورو په قلار قلار مږي چې سپا شي خو چې هغه کناره ته ونه غورځېږي ستاره ته ونه غورځېږي او دا ونه چوي او خرابه نه شي او چې مضبوط ډبل صادري که نه نو هغه چې خلک اینځي نو ښه په زور یې وینځي واشنګ مشین کې یې واچوي تاوی یې په سوبالو به پخوا دې ښځو دا جامې مینځلې په سوبالو به یې ډبول او زموږ طالبان به په خپو د پاسه ختېدل او ډبار به یې ورکوم نو کلک صادر مضبوط ښه سپا کېږي ښه اومګلي چې ښه سپا شي او دغه نری جامه سمه نه سپا کېږي په لاسې معمولي غوندې اومږي داغ مخ ته لري کې نه شي سپا کولی نو زموږ د ایمان مثال داسې دی لکه دغه نری جامې الله ته پته ده که لږ زور مې ورکړه د ایمان پرېدي تختي رانه که معمولي غوندې جټکه مې ورکړه که نه اوس به وایي چې د ایمان مې نری پکار د اسلام مې نری پکار داسې ده که نه ده نن سبا چې معمولي غوندې ملا صاحب د خولې نه لږه سته غوځي نو مقتدي ورته وي تا پسې مونږ نه کوم بل جومات ته ځي داسې ده که نه ده معمولي غوندې خبره یا که لږه معمولي غوندې غلطي ستا نه راله امام نه راله مونځ یې بې وخته وکړه په وخت یې وکړه بس نه نه تا پسې مونږ نه کوم بل لځو دغه ته ایمان وایي کوم چې د کعب ابن مالک کافر ورته وي راځه مونږ به دې همدردي کوو په سر به دې ګرځو چې ته څنګه هغه وایي تنور کې کاغذ غورځوي نه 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 که رسول الله مبارک او صحابه خبرې بندې کړې دي هېڅ پروا نشته ایمان مې هم دقه دی چې دا کم دی د ایمان د پرېښودو نه دی نو ښځې ته وایي ورشه تپوس دې وکړه چې د پیغمبر صاحب څه مقصد دی که مقصد یې دی چې دا ښځه پرېږده نو چې بس پرېږدې ده خو پیغمبر نه پرېږده ما سره دې خبرې هم نه کوي خو نه پیغمبر پرېږده نو اسلام پرېږده او که بل څه مقصد یې نو ښځه راله نو چې راله وایي د الله رسوله تا وایي چې دا خاوند در سره بنده خبرې بندې کا نو څه مقصد دی نو طلاق راله راکړي وایي نه نه طلاق به نه درکوي خو در نږدې نه شي الله رسوله وایي دغه قصې پکې نشته وایي قسم په خدای چې د کومې روځې نه تا را شړلی دی اقې روځې نه اوسه پورې په مسله ناست دی او خدای ته په جلا دی
په دومره غم کې پروت ته چې هغه دنیا ته اړو توجه ختمه شوې چې تنګ شي بارو دي څوک سره خبرې نه کوي بیا راشي په مسلمانان سره خدای ته په چغو چغو جاړې چې خدای دا مې څه کړی نو چې راغې نو خاوند ته یې وی چې نه ما ته خو نبی علیه السلام دقه وي طلاق به نه درکوي خو چې در نږدې نه شي وایي ښه داسې وکړه چې پلار کره ځه چې مسله زما حل شي بیا به راځي نو او ته څه وایي هغوی چې د هغه نور ستا کوم ملګري دی بوډاګان د هغوی ښه دی د هغوی خدمت کوي د نبی علیه السلام نه اجازت وغوښته چې مونږ د خپل خاوندانو د هغوی ښځې ملاړې نبی علیه السلام له الله رسوله مونږ څوک دی خپل خاوند سره وایي چې در نږدې نه شي وایي اخ خدا یا خو بوډاګان دي اوښکې په ږیره بیږي او جاړي دغه طاقت یې ختم پلار کره ته لاړی شو او ځای نو وایي که مونږ ته پلار کره ځو خو هغه مري د هغوی د اوبو د ډوډۍ انتظام به څوک کوي وایي ښځه ټیک شوه خدمت یې کوی خو چې در نږدې نه شي وایي ښه ټیک شو نو کعب ابن مالک ته ښځه وایي طالب اجازت غواړم وایي نه زه زلمی ځوان یم زه خپل خدمت نه خپله کولی شم دا بوډاګان دي زه پلار کړم بیا به ګورم څو نموده په دې کې تیره شوه پنځوس ورځې لږې مړې پچاس دن په دې کې تیرې شوې او په دې پنځوس ورځو کې دوی سره نه رسول الله مبارک خبرې وکړې نه ورسره صحابه خبرې وکړې نه پې چا سلام واچو نه د جواب سلام چا ولا ورکړ پچاس دن دا هغه سخته کپړه ده چې څومره مږې نو مږه شلېږي به نه ایمان نه به نه وځي ایمان به پورې نښتې نو پنځوس ورځې پس دی ویده د خپلې کوټې په چت باندې ناست وم او خدای ته جاړم او زمونږ د توبې اعلان خدای پاک قرآن شریف کې راولېږي وعلی الثلاثة الذین خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت وضاقت عليهم انفسهم دا آیتونه نازل شو چې هغه درې کسان چې ځمکه پې تنګه شوه او سینې او د هغوی ړونه هم تنګ شو بس ما وبخل ما معاف کړی دي الله قرآن حکیم کې د دې متعلق آیتونه راولېږل چې دا ما معاف کړل ما وبخل خو آئنده لپاره یې داسې نه کوي نو صحیح چې نبی علیه السلام څنګه سار راغی او د دې آیتونو تلاوت یې وکړ نو صحابه خو پیشو نو صحابه منډې کړې چې دوی له اوس مونږه خوش خبره ورکړي او زیر یې ولی ورکړي یو مرا منډې وی بلم وی یو مرګری مې هغه غر ته وختو او د غر نه چغه واله ابشر ای کعب ابن مالک خوشاله شه توبه دې قبوله ده وی دا هغه اواز د دې نور نه مخکې راورسېده یو مبارکي بلم مبارکي بلم مبارکي رالم نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جمعات کې ناس او چې کله به حضور پاک خوشاله دې مخ به داسې رڼا کوله لکه د نور په شان دې برېښنا به کوله نو چې هغه چا چغه والې وه نو زما دوه قیمتي څادرې وې همې راواغېستې هغه له مې په انعام کې ورکړې زیرې چې تاسو ورته وایې په زیرې کې مې ورکړې او صحابه کرام راته په خیر علي او مبارک باد وې او راپاڅېدل صحابه په جومات کې را تر غاړه وتل او چې پیغمبر علیه السلام له ورلم نو رسول الله مبارک څه وایي الله اکبر اے کعب ابن مالک مبارک دې شه د چې مور راوړې نو دومره د خوشحالۍ ورځ پتا نه ده تیره لکه نن چې خدای تعالی کومه د خوشحالۍ ورځ درکړه ولې قرآن کې ستا ذکر راغی او قرآن کې ستا د توبې ذکر راغی او قرآن کې ستا د معافی اعلان وشو دین لویه خبره بله کومه نو کعب ابن مالک ورته وایي وایي دا د مال د برکت نه زما نه دا غلطۍ وشوې د الله رسول چې زما څومره مال دی د خدای په نوم وقف نبی علیه السلام نه داسې نه کېږي بچو ته هم پرېږده ښځې ته هم پرېږده او باقي وقف کا وایي خسیک د خیبر چې کومه ځمکه د هغه پاتې شوه او باقي الله ته وقف او وایي دا الله رسوله دا ما سره چې خدای کوم احسان وکړ پنځوس ورځې سختي خو تېره شوه خو چې رب العالمین ما سره کوم احسان وکړ دا د رښتیا د برکت نه ما سره احسان وکړه نو زما دې زله دا اعلان دی چې زه به دروغ په خپل زندګۍ کې چته ونه وایم بس رښتیا به او کما دروغ ویلو نو زه به تباه شوم لکه هغه منافقینو چې دروغ ووی نو تباه شو د هغې متعلق قرآن شریف کې خدای پاک آیتونه راولېږل چې دا دروغجن دي دروغ یې درته ووی تر ننه پورې هغه آیتونه په قرآن شریف کې لوستلې کېږي نو بیا به زما ذکر م تر قیامت پورې په قرآن کې کېده چې کعب هم دروغ ویلی دي نو خدای د هغې الزامونو نه بچ کړم چې منافقانو باندې کوم الزامونه رالل او د هغې چې په قرآن کې کومه رسوایي راله د هغې نه خدای بچ کړم او زما توبه او په ما د مغفرت اعلان په قرآن کې راغی دا د رښتیا او د برکت نه بیا بچت یم دروغ ونه وایم رښتیا به وایم نو زما نو بنیادي خبره ده چې رښتیا خبرې کوې په خوله م رښتیا وایې او په عمل کې م رښتیا کار کوې لنډه خبره به مونږ دې ته به وګورو چې
چې الله پرشتي او خوشاليږي او په دروغ خپکیږي اوس بده په خپل لکه سوچ وکم چې الله خوشاله کمو که الله خپک نو نړۍ خلک داسې دوستانی او اغیخ ته خبرو کی یا سم مطالبه کی نو موږ نشو خو زه دروغ نه رښتیا وته نو ماته کله بعضې مرګري ویره نه مرګري به خپه شي نو زه یم چې یره بولي به خپه کیږي خفګان او خوشحالي خو د خدای په اختیار کې کو خیاري خو زه ورته رښتیا ویم په رښتیا به نه خپه کیږي او که قمه قلي نو بس دې په شوکان موږ دروغ ولې وایو نو زما وروڼو دروغ قطعاً چې ونه وایې ښه رښتیا خبرې کوی دروغ مو وایې فرشتي او الله خپه شو خوشحاله شو کائنات خوشحاله شو فرشتي خوشحاله شو او نوم دې په هغه کتاب کې ولیکلی شو چې د خدای سره کوم د رښتونو خلکو کتاب دی او چې دروغ دی وینو الله دې خفه که فرشتي دې خفه کړي او نبی علیه السلام فرمایي یو حدیث کې راځي وی دروغجن سړی چې دروغ وایي وی د خولې نه بدمویي خیږي یو میل دې فرشتې منډې وایي یو میل او دنیا کې په تاوان زموږ په اسکول کې شپږمو کوم جمعات کې په اسکول کې یو دغه راغلی یو قصه راغلې وه یو سړی ګډه کېلی سرولې په صحرا کې نو شیطان غوندې و نو چغې یې کړې شیر آیا شیر آیا زمرې راغې زمرې راغې زمرې راغې نو خلکو کوته کې په لاس ځنګل ته منډې کړې چې وې کته زمرې نو د ګډې کېلې سرولې او زمرې نو نو دو پورې وخندل چې څنګه مې راوزغلولې نغی غریبانان واپس تاله نو بل ورځې بیا چغې کړې شعر آیا زمرې راغې زمرې نو خلکو یېره واقعي راغلې بهي بیا خلکو کوته کې وزغلولې و صحرا ته لاړل زمرې خو نو داسې وکړلو خلک واپس شو ظالم ماسې دې موږ را وکړو په درېیم ورځ په رښتیا زمرې راغې چې راغې په چېلو یم لو کده وې شعر آیا زمرې راغې زمرې خلکو یې په بل ورځې په دروغ وایي ابل ورځې هم که دروغ وایي بشر مخوله پاس ګډو چېلو ښه واسې وکړې دا ګوره دروغ وانجام دروغ ښه شی نه دی چې خدای او رسول کوم کار کوي هغې باندې به موږ عمل کړو د دنیا د زندګۍ څه پته لګي خو لږ ژوند دی که نه څومره ژوند دی اوس ګورې نور کله به خلک هغه سلو ته رسېدل سل خونه اتیاو ته به رسېدل اوس ګورې د شپېتو نه مخکې ژوند ختم شپېته سي پنځوسو کې ډز مري دا پارامي چرګان چې راغلي دي که نه دا ګرمې مسالې او دا څښاک غوړي او دا څښاک پیدا د دروغو ایجاد دې سره عمرونه لاړل ختم شو برباد شو تباه شو نو دروغ به نه وایو انشاءالله قصد به کوو ښه او دروغ به نه وایو رښتیا به وایو چې الله خوشحاله شي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د منافق درې نښې دي بل ځای کې څلور یو نښه په کې دا ده چې خبرې کوي دروغ وایي او یا داسې د دروغو قصې جوړول چې خلک ورپورې خاندي دا ګناه ده په شریعت کې الله دې موږ له دا رښتیا او توفیق راکړي او الله یې هم د ګناه نه په امن کې وساتي.